جنازه پسې تلیو دا اخون بابا چراتون هلته هغې لس لس روپۍ په څښاک کښې ورکولې. نو دلته یو طالب و بادر نامه ی ما ته وایي مړي، نو که ته ښایسته یې هغه به هم در ته ښایسته کاره شي، او که ته بدرنګ یې نو هغه به هم در ته بدرنګ کاره شي. وګوره خو ځان ته ګوره، که تاسو ټول ووایئ په ایمان چېرته د خرې مېړه اس کېدی شي، د خرې مېړه څه شي؟ خری. اوس دا زما د کور خبره نه ده، زما د کور خبره نه ده، دا د پیغمبر د خولې خبره ده چې کما تکونون یؤمر علیکم. سوی کما تکونون یؤمر علیکم، څنګه چې یی داسې به در باندې حکمرانان راځي، داسې به در باندې مشران راځي، څنګه چې یی که مونږ خری یو زمونږ مېړه به خر یو، که مونږ اسپی یو زمونږ مېړه به اس وي، که مونږ بازان یو زمونږ مېړه به باز وي، که مونږ لړمان یو زمونږ مېړه به لړم وي. چې څنګه یی دغسې به مشران، دا د پیغمبر خبره ده. زما خبرو باندې بعضې مولا دغه کوي، ما ته وایي مونږ مولا صاحب یو چې تراوړه تراوړه مولا باندې یو ما ته وایي هغه وایي چې ما ته دې را شي مال ورته چې سخره تنوا چرته خو هر شي چا مولا کړی یو راغلی وایي علي راشي دوی پوښتنه کوم نور څنګه چ څه پوښتنه بس وایي دا پلانۍ مسله تا کړې ملا داسې پوښتنه مې کړه بس که لږ یې کپ کړی وایي ظالم سړک مې تېوي چې زما مخکې به د بادرۍ خبرې نه کوي. ما ته ټول معلوم شو دې وخت کښې تر پاکستان زه د پاکستان یو سر کښې اوسېږم او کراچۍ بل سر دی، دې جڼه تر کراچۍ پورې ما ته هر څه معلوم شو، قوم هم راته معلوم شو، مشایخ هم راته معلوم شو، مولیان هم راته معلوم شو، ځان هم راته معلوم شو. هر څه هغه ورځ مې انګو کښې تقریر کولو مال واورئ زرګونه او لکونه خلک ناست دي، چېرته چې د لعنت ټکی واورئ نو دا وایئ چې اول په بجلي ګرم مولا اول د خدای څومره لعنتونه چې دي وایي اول په بجلي ګرم مولا چې په داسې توس قوم کښې اوسېږي اول ما اوس خو به نه خفه کېږي که لعنت اول په ما بېغیرته اول زه اول ځکه چې که ګناه نه کولم کول جرم دی نو ګناه ته کته هم جرم دی. خبره پوهېږئ؟ ګناه که کول جرم دی نو ګناه ته کته هم جرم دی. زمونږ سترګې چوبیس ګنټې ګناه ته ګوري، زمونږ غوږونه چوبیس ګنټې ګناهونه اوري، زمونږ زړه چوبیس ګنټې ګناه سره خلط وي. کما تکونونه یؤمرو علی، بل د پیغمبر خبره ده بوی زما د کور نه ده، چا ته پکې شکی په دواړو سترګو ما سره پې خبرې وکړې. لن یفلح قوم، پیغمبر خیره کړې ده، هلکه دا خیره د هر چا لګي خو د پیغمبر ډېره زیان نه وایي. پیغمبر چې خدای ته ووایي نو دا ځمکه په بل اړوي که نه اړوي؟ پیغمبر خیره کړې ده چې لن یفلح قوم ولا امره الی امراه، هغه قوم به ښه ورځ نه ګوري چې کم قوم د ملک سربراه ښځه جوړه، هغه قوم به ښه ورځ نه ګوري. دا د پیغمبر خبره واورئ. اوس اخره خبره درته کوم، تاسو وایي چې ښه ورځ یاره څه ته وایي؟ میخ دی میخ، میخ
میخ اغا تار چکم نا میخ جوڑی پا اغا تار ہم ٹیکس لگے دلے اغا تار بیا اغا تار چی دکاندار روڑی دکان تا او میخ تی جوڑ کی نو بیا پا دی دکاندارم ٹیکس لگو لے دے دا میخ تا جوڑو لے اغا دکاندار نا چی نور دکانداران اغا میخ یو سی نو پا اغا دکاندارانو دا خرسولو ہم ٹیکس لگے دے یو میخ پا یو میخ باندی دریز آئے کے ٹیکس لگے دے لے یو میخ قسم پا خدے جستا پا سبزے ٹیکس خوالے کزتا سنے رتا پوسکے دا غواگانو دا میخو دا سنڈاگانو وغیرہ یا دا خرونو یا دا گڑو دا چیلو منڈائی خون لی دلی دا کنا حسن گرائی سرا لی دلیم دا چرتا خر مرم بوتلے کنا خر سولو لا آغا منڈائی چیز دا بدی ورزی اورو دا پارا مڑی دا پارا بیمار دا پارا غوئے خرسوم لنگا غوا خرسوم لنگا چیلے خرسوم خرچ پی مزدوری کوم آغا خرسوم آم منڈائی لبوت لو آغا منڈائی باندیم ٹیکس لگے دلے او آغا ٹیکے دا منڈائی ورکڑے دا بدماشانو لگ دا سو ٹوپا کی ورسرے ماما خر دے خرس کو او دو مکہ چاہ نوڈر ٹیک کرار منشی ناس یہ گئی لہروڑی ورکا 200 روپے ٹیکس ورکا 300 روپے دا سو ٹوپا کی داغا دی سنبائی تنی ملے ہی رسکتا ورشی دا ویان او دا میخو پا منڈائی ام ٹیکس لگے دے قسم پا خدای دا ٹیپر چی خوری دا ٹیپر پا دیم ٹیکس یعنی یو شے دا وئی دا پا کارخانہ یو قسم ٹیکس پا ہول سیل ڈیلر باندی بل قسم ٹیکس ڈیلر جی پا دکاندار خر سکی دکاندار تا وئی چوز پا دی بل لے بل پا دی بوتل لگے باغے باندی با لکی انکم ٹیکس تکے سب سے بلا تکے دے مانو زیر دے پا دی با دا خرسولو ٹیکس کی پنزن پا ورکی سیل ٹیکس سیل ٹیکس اوز یو بلا خبر دا بند کر دا لوٹ سوی دا آدم علیہ الصلات والسلام لاش چې سوخ کې جوړ شو نو یو طرف ته الله پاک ملائکو سره مشوره کوي چې انی جاعل فی الارض خلیفہ زه په دې ځمکه کې یو خلیفہ پیدا کوم سخی عالم دے او ملیکی اور تصور قال اتجعل فیها من یفسد فیها ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک یا اللہ پدی ازمکا کی داسی خلیفہ پیدا کے چاہ بوی نہیں تو یہی جگڑے بکئی منگا کافی استاد عبادت دا پارا بل سکم پیدا کی علماء لکی چے بنی آدم ہولا پیدا ہمنا انہوں دے ملے کو سنگ ادا ہوئے چے وہ اس پہ کو دماغ وغیرہ اگر جواب دا دے چھے بنی آدموں نے پیریان مخ کے پیدا ہو نو دا پیریان و حال چھے
ملیکو قتل و عبدا کسی کولی نو اگر دا پیریان و حال باندے دام قیاس کرے چسنگا پیریان وران دی دا سے بدا بنی آدم امی اللہ ورطا فرمائل چی قالا انی اعلمو ما لا تعلمو ز پوئے گم تا سن پوئے گم تاسو بزان تو سوائی ای خوز پو دے دیر خپوئے گم و پدے تاسو نکوئے گم جس وقت کے لاش تیار شد آدم علیہ السلام نو اللہ دے ملیکو تا ہوئے چھے تاسو دے لاش تا سجدہ ہو گئی نو ٹول ملائک چیو آغا پیو آواز دا آدم علیہ السلام لاش تا سجدہ پریوت شیطان ہم چونکہ پدی ملائکو کے ولاڑو آغا انکارو دا اللہ دیٹی کی تگور جس دا حیران کن دے کن دے یو طرف تے شیطان تا دا توفیق ورکڑے ہو چشپگ لکھا کالے دا خدا عبادت کرے شپگ لکھا کالے او بل طرف تے تا توفیق ورنکڑو چا آدم تا سجدہ ہو چی دو سجدہ و نکلنو اللہ تی اس تپوس کئی چی قالا ما منعکا اللہ تسجد از امرتک تی سشی منکلی چی ماتا تا حکم کو چی دیتا سجدہ و کا او تا انکار نو شیطان اس خدای تا پا جواب کتو قالا انا چیوی انا زه او دته سجده قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين زه دته څنګه سجده وکم زه دې د اور نه پیدا کړم چې پاک شه دي او دې دې د خټې نه پیدا کړې دي زه دته سجده ولې وکم اللہ اور تو فرمائل چکا تو زمان پر موجود گئے کہ آنا سنگا گئے زمان پر موجود گئے کہ آنا سنگا گئے آنا خو زمان خاصیت دے زم موجود موتے گئے چھ آنا عزیزان و دادر تپرور والا ہے مشورہ در چپ دنیا دا خدای کی گوڑے چر دا سے ہونا وائی جا آنا یو بزرگو اڑ کے شوق را گئے چھے دا شیطان خوم ڈیر لوئے شخصیت تے یو درخواست ور تکوم چھے یو مسئلہ را توکا نو شیطان تے ہوئی چی یو مسئلہ راتا ہو کنا بزرگ تب شیطان ہوئی چی بزرگ سے تا لیوانے نہیں زمان مسئلہ خطولی دادی چی خلق گمراش او تمانا مسئلہ خواڑی نو بزرگ ورطا چی ہوئی اب بزرگ ورطا ہوئی چی من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له سوک چھ خدای پہ لار کری اتا بے لاری کولے نش او چھ سوک خدای بے لاری کری اتا پہ لار کولے نش اسی میڑے کے رالے چھ نند شیطان نم یو مسئلہ وارا شیطان ہوئے چھ خدا نو بزرگ زمادیم پہ خدای قسمی چھ زب اتا تا ٹک مسئلہ کو غلط بدر تنکو
په دې خطه پوهې کنه چې زه څنګه یم. ویل او ویل ګوره دا خلق راځي ستا لاسونه سپي سپې دې سپي سجدې درته لګي په خدای باور وکئ. دې پیرانو کې مالې دلی دي چې دا مریدان راشي په خپو کې ورته تندې کي بالکل ورته په خپو کې تندې کي دي او سجده ورته ولګي. او که د چا یقین نه راتلو نو اوزګار ټایم کې چې راشي زه به درته په دې ښار کې هم خیمه چې پیر صاحب راوځي څه وخت کې خلق ورته په خپو کې تندې ولګي. نو دا خره چې دي دا په ډېر قسم خیال هم راغی. نو خره په بني آدمو کې هم شته کنه. خدای دې بې خوباسه چې ستا غوندې بني آدم دی او ته ورته په خپو کې سر کې دی او سجده ورته لګې. نو ورته وایي تا ته خلک سجدې لګوي لاسونه دې سپئي او عزت دې کوي خو یو ټکی مې واوره. هسې نه چې د خلکو په دې عزت کې چېرته ته په غرور کې را نه شي او داسې ونه وایي چېرته چې زه شیطان ورته وایي چې پیر صاحب په زندګۍ کې چې دا ټکی ونه کړي چې زه او که داسې دې وویلې چې زه نو داسې به شې لکه چې زه ما شپږ لکه کاله خدای ته سجدې لګولې وې او د وجود آدم په وخت کې ما یو ټکی وکړو چې انا زه. نو د دې جواب کې ما ته خدای څه ووي چې قال فخرج منها فإنك رجيم وزه زما د رحمتونو زما د جنتونو نه فإنك رجيم ما ستا بیړه تباه کړه ان عليك لعنتي الى يوم الدين تر قیامت پورې به پتا باندې زما لعنت تر قیامت. نو تاسې چیرې مو وایه چې زه مولا یم او ما ته څوک څه خبرو کې ما ته ورته څه تاسو صاحب تکړه یې پیسې در سره ډېرې دي دولت ډېر دی مټیم ډېرې دي سړیم ډېر دي حکومت هم په لاس کې دی لکه پټو صاحب وویلې چې مای میجارټي مای میجارټي زما اکثریت دی په پاکستان کې بیا منجامو کته تھا. نو زه ټکی چې دی دا خصوصیت د پروردګار عالم دی چیرې به دا نه وایي چې زه هر وخت وایه چې ته او دسې وایه چې اول یا آخر تو ہی تو ظاهر باطن تو ہی تو اول یا آخر اولم توی او آخر کی بمتے آخر کی بم گور اول کی داسې وختو چې اسنو یو خدای و آخر کی بم کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل من عليها فان دار سجي فزمك غوري دا بفناش دا اسماننا بفناشي زمك بفناشي موجودات بطول فناشي ايس بني باقي بسپاتي ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صرف ستا د پروردگار ذات بپاقی وی یو خدای بئی اس بئی. نو عزیزانو تو غرور شے دنیا کی گرائی چھو اس تاسو گو رہے اب لورا زی 14 اگست دیتا دوی وی دغا چې دا په دې ورځ چل شوی
سچل شو په دې وخت آزاد شو نو خو نور تنگ شو ابل رستا سوکت ټول ملک گڑے دو ټول ملک او بیا دا تمر ذلیل قوم دے تمر ذلیل قوم زمون پہ دے لارا باندھے یو درے ڈگڈگی پہ تیرے تھا نورست پہ دے سمبائے باندھے جھنڈا لگو والے وہ پاکستان اور دے ڈگڈگی نے سلینسر ویس دے نو چھ سلینسر ہی تیویس دے نو آگے بھی یو قسم ترار کلو دس ہی تیز چھ پنا پا خدا ہے ترر سڑی تو درو لینے سے کرتا ہوا میں چاہے مور واد دے دے کد خور واد دے دے کد خزے واد دے دے کور دے اور خدا دے ہلاک کا چاہے ہلاک خدا دے ہلاک کا چاہے ہلاک سے اندری ملا سے تب چچا ہوئے چپلانی سڑی دا اور آنے کڑے دے بے خدا دے ہلاک کی نو رضی او مولا ورته وی چې یاره دعا ورته کوه چې خدای هدایت ورته وکړي ول د هدایت وخت له دی اوس دا دعا کوي چې سو قرانه کې چې خدای هلاکی کی او دعاګانو خدای خلکو خلی وشبي خدای دې هلاک کچ هلاک شه نو تعالی دې کې سخوان دی چې یو ټوار دې جوړ کړی دی کنه دسې دی او کنه دسې دی او کنه خدای ته وګوره په اسلام آباد کې صاحب جنڈائی دیو غیما داو جشن دیو یوم آزادی پاکستان دا وزیر اعظم ابا خطاب دے اللہ وے نبی کئی مقام خطاب نبی باران رخ کتا حیران کن خبر دا کن دا بے نظیر غوزان تلوی طاقت وید پاکستان کرن اور تو خود جس طاقت خدے دے وہ خدا بچی ہو ابھی کیا پیتی ہو کیا پیتی کا شور ہوا س ملا چرگ کا سدا کا فور ہوا نہ خود بس طاقت طاقت دار ہے چشراک چشراک شو خود ولاڑی دی پوڈر مگلی دی سرخیاں نے مگلی دی اگر ٹول سر رنگنے کو مخرا ہو پہ پمخ راو بیدا و دی من دکڑا یو کوٹنے درنا ہوتا نو پا کوٹنے کی ورتا لوڈ سپیکر لگو لو قوم تے خطاب عقل حیرانی کی ورتا کنا کہتے ہوئے زما زور نشتا نو داگی خود زور شتا کنا دا پول پاکستان وزیر اعظم ہے نو زور داگا وقت دا خدا ہو کد دیو وائی نام شاہ اگا زور تا متوجہ ہو شاہ اغا زور تا چې د چا په لاس کې د ټول کائنات قوت دی او طاقت دی او په یو سیکنډ کې در باندې دنیا ورانه کی په یو سیکنډ وګوره بیگانه بله شپه په چار ساده کې کور دی په آرام پراته دي او د پولیس په وردی کې په خلک ور اوړېدلي دي دیار لسکس ہے دے تیر نویس دیار لسکس ہے پٹی کی مڑک رہے تول کور ہے سفاق او دا کور با دشپے پروت پچے لے رہا داو او اللہ ور پیخ چکا او خلق و آو رہے خدا تاو گو رہے او دا خدا غلوی اور رضی تاو گو رہے چی دا قرآن دی آیات تا سوچ کوئی گو رہے دی آیات تا چو وما تدری نفس ما ذا تکسب غدا ایس نفس تدا علم نشتا چو زبا سبا سکار کو ارادہ با دی کور والا سکڑی وا چو من با سبا سکو او دشتی ور پیغ دشو کسوٹی اخبار ننانے کسوٹی اخبار کی ہوگو رئی اقل بم حیران شی چاہ دول اس پڑی پراتی دیم باشوبانم بکی ابلش پا وادو پانگو کی پا وادو کی ٹول کور پی راکے نولو دری دیر زنانا پکے دلان دیرا سرد ماشومان
30 کسان مړي په کراچۍ کې ابل اورس 14 کسه بیا نامعلوم افراد نے فائرنگ کی اور 13 افراد جان بحق. نو تو وایا چې په کم کور کې مړ شوی باغ مر کی کور کې خوشحالی څوک کوي؟ نو چا چې جشن پاکستان مناو کړی او خوشحالی مناول دوی د خدای ہلاک کی چې ہلاک شي. 13 په کراچۍ کې د ګولو نه ووت، 12 په چارسده کې د تیغ نه ووت، 30 په انګو کې کور کې را کېناسته او مړ شو او مونږ جشن ازادي مناو. که دا ملک زمونږ وي او دا قوم زمونږ وروڼه وي او تا او زه د یو آدم علیه السلام او د بی بی حوا اولاد یو، نو چې د چا رور مړ یا ګډېږي خو دا رذیل قوم یو بل ته رور نه وایي که دا ستاسو د ملک حال دی او دا زمونږ د وطن حال. والله تاسو نه خیم، تاسو خو پرېږدئ په ډنګ سواری یې خو خټکېدلې وریجې در باندې خورم او ټرک ته خېجوم او یو دوپړی مار در سره کېنوم، بوډاګان به پکې جوړېږي. په خدای هم باور شته، زه همېشه د کره د اورېدو خبرې نه کوم، زما دا ایمان د لیدلو. ماما ته لږ پاسه مخکه دې خو دې بوډا ته وګورې، ښه ورته وګورې، ولاړه وم لیدو کېنه. دغسې دوه بوډاګان د ډیپټي کمیشنر د بنگلې سره بار ولاړو، زه پې راووتم. چې زه پې راووتمه نو دې دواړو بوډاګانو د پیپل پارټۍ د جنډې جامې اغوستې، درې رنګي چې جامې اغوستې دي او د ګلونو ګنټې غاړه کې جوړې دي او منځ کې د بېنظیرې فوټو لګولې دی. داسې بوډاګان اوس ځوان ارامي کورانې کوي خو زه شیطان ورپسې دی که نه. چې زه پې راووتمه نو ورته ودرېد، السلام علیکم، په خیر په خیر، نن خو څه چل دی؟ خیر خو دی، جشن دی کنه. مالما خو بیگا یو خوب لیدلی. ویلې څه؟ مال بیگا مې بوټو صاحب په خوب کې لیدلی، د قبر منجوران یې نشته او تاسو دواړه یې غوښتي. ما هم ورسره ډرامه وکړه، ما تاسو دواړه یې غوښتي. ویل نو چې مونږ سره پیسې نشته. مال دا ډیپټي کمیشنر څه دپاره دی؟ ده سره لږه خزانه ده. یې ورمنډه یې کړه، چې ورمنډه کړه چې مونږ له پیسې راکړه، بیځیګر ملا خوب لیدلی دی چې بوټو صاحب پوښتي. هغه ته ډېر دان خلاصونو خو ویل نه چې په دې کې کورم. بزر باندې ټېلیفون پی یې ته راغی چې 15,000 روپۍ راوړه چې دې بوډاګانو نه ځان خلاص کړه. ولا یې ورکړې چې زه یې ځان رسوي، خبر ته نه یم. دا زمونږ ملک دی، دا زمونږ وطن دی، دا مونږ یو او دا زمونږ قوم. د دې قوم په قبر چې مونږ ودرېږو او تبارک الذي ووایو یا الحمد او قل هو ووایو، نو وایي چې دعا وکړئ چې خدای پاک اته واړه جنت ته ورکړي. اته واړه جنت دغو له به اته واړه جنت ته ملوي دې خلکو ته. مسله دا ده چې په مشرق کې د مسلمان په سر درد وي او په مغرب کې ورسره مسلمان په تبې ځان ونیوه، نو هم دم دا مسلمان په خپل ایمان ویریږي. چې په مشرق کې یو مسلمان سره دا تکلیف دی چې تبې نیولې. نن ما سره دیوال بیرته مړې پروت دی، ویر کېږي، پلار جاړي، مور جاړي، او ورسره دیوال نه خواته ټوکړی غړي، وی سی آر لګېدلې، ټلویژن لګېدلې، په ډرامې کتې شي، هغه ورسره کور دیوال په دیوال غم، زه خپل غم نه ګڼم. نو عزیزانو عرض مې دا و چې باران کې نه،
زکی ورس تیلیگی آغا دا سوابای دا سڑی آ خبر ما تر آیا دی سوابای او سڑی را آگلی انو پسادر کی اس تبر تاو کڑی تبر نو چرا آگا دا دکان کے ناس دمان ما تاوی جا بجلگر مولا تای مالا او سی اس تر کی ورانی غندوی تی امی ریتن ویل تبی لیگر مولا اغلو انو چاکی چی واحی مال خوزی مان تبر رویس تو دا سادر ویل دا گول بدی تبر بدی کی ما کم زلک داسی دغا غندی شمدی اسکی لیوانی ویل بدی تبر بدی کی ما کم کدی بیا چغی ہوالی او یا چاہتا نے دا ہوئی تھی جنت تبلاش جنت میں پتی تبر ٹکڑی ٹکڑی کرے دے جنت اڑتا نا جنت نہ نشتا